العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قريش دي دال قران دي سنة دي غرور دي دال قرين دي نزدي دارنگا غرور دا دوران دي نزدي دا غرور دا فيس سرا نکاب اتفاق دا دمو کی قريش آگر طلاق کی دا غرور دا فيس نکاب جائز دا دارنگا دورار د خیس رحم نکاح کی چاہت مڑ سے طلاق کی لخوری د خیس رحم نکاح کی کہ چاہت مڑ سے طلاق کی پدا کم باز خلی دی آئی دا اشکال دا دین پیدا شوئے دے چرا حدیث کی رجی چال عام سنو ابی ہی ترک سے دے دا دا پلار تھان گوی نو دا سخر نکاح دا دا خبالی دا غیسر نکی انگور سر نو دا دا رارا خزا چا دا یا دا خوری خزا دا چا دلک دا سوید انگور پشانتا دې سوم نکاح نکی دا چا دې شال کړه شو دا شال به زیات شي وهم دې نو شریعت دې کې څه ممانعت نه راوست دا تر خې ځنې کای کی دې ماما ر خې ځنې کای کی دا ان تر لدا جې دې چې دا راره خې ځو کی صحابه دور کې ځړي شو دې چې تر نه لګې دې دې ورونه خې ځې خستې دې کې زمانع شرع نه شته نو کې څه ګناه شته نه ناروا دا اصل فرانسین دغه د عام مسلمانه خزه دغه څنګه د ایسر نکاح کول جایز دي عام زه دي سم کی هیڅ ګناه به نه ستکر جایز په خپل خوخه باندې د ایسر نکاح کوله د خزم خوخي او د سړي خوخي هغه نکاح نکي چې دا په میراث کې اصلي لا یحل لكم من ترث النساء کرها چې لازم تر دې واغه مشوي دي پس دا خزه ماته په میراث کې پاتې ده دا نه شي کوله یا یو سړی وایي چې لازم وراره دي یا مې خوره مشوي ده دا خزه د دیبان هم ډیره پیسې لګولې واده کې 5000 10000 روپۍ په لګولې دا څنګه ضایع پریدو خامہ خی خپل کی اگر کہ بڈائی اگر کہ دو دری سی دی اگر کہ خزی خو کی کنا نو دا عربو د جاہلیت رواجو چې په زور ودی نه کوس نکاح کول ازمو پختان دا کار کی چې دا خی سره په زور نکاح کی کدا خی خو کی کو کنی میراث یې کنی میراث دا قران منه کړی د الله هل لکم تر سن سا کرن په زور وای نه شي کول او کا په خپل خو کنه دا غواړي چې د سد نکاح کوم او مجبورتیا به سنې نو ودی کی خیر د دروس د دا سره لیوار سره نکاح کوي یا د تر سره کوي د خاوند د تر سره او یا د خاوند د ماما سره کوي د کیس معنی نه شته شرعاً او بالله عز وجل التوفیق. حدیث کې د دې خبره وضاحت راځي قران کې خدای سره راځي چې قل یتوفاکم ملک الموت الذي وکیل بكم ملک الموت تاسو وجد نور ایتونه کې راځي توفات رسولنا انا هم کې الله وای وجد دلره رسول زمونږه دې توفى الذين كفروا الملائكه ملائکه را لګي کافرانو لره وجني کوم ځای کې چې غته جمع الله استعمال کوم ځای کې مفرد استعمال کوي نو بعض خلکو دا ویلي دي چې ملک الموت یې مل دی دا نور ملائکه اوان دي مددګاران دا رولي چې پلان کې تاسو ورشي پلان کې تاسو ورشي او بعض نو دا خپل روح راوالي په داسې ذهني خبره ده اخلي چې عدد دي آیتونه د تطبیق لپاره ویلي دي کې حدیث سره جو وکړ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی نبی رسول الله دې کې فرمایلی دي چې ملائکه زیرو روح را لید شوینه او ملک الموت هر مړي ته حاضرې ابیا دا هغه ملائک نه وایي چې راکه زما لاس هغه لور کړی شي بس بیا هغه نور ملائک را ورکړي بری شي جی دا هغه لاس کې به نه پریدي نو ملک الموت اصل کې راخستون کې د ارواح د دار چانه نو دی باندې دا سوال لذي ذهن کې چې دنیا کې په سوونه مړ کې په زړونه مړ کې په یو وخت کې نو دا بس الله نه دی چې په یو وخت ټول ته ورسي نو دا دې دوه جواب دي یو دا چې هغه لا دا د علم الغیب سره او د ایمان بالغیب سره خبرې تعلق لري شریعت ویلي دي چې وی مانی بس مونږ به منو اگر کزمو ذهن ته نور رسیږي ځکه په باب د امور شریعو کې دا قانون دی چې دا ضروری نه چې هر خبره ته ستاسو ذهن ور رسیږي او ستاسو عقل کې درش هر خبره د خپل عقل ور سوال او په جندل به ایمان راوړل دا ایمان بالغیب نه دی ایمان بالغیب دی ته واجب یو خبره نه پوهیږم نه به چې بس تسلیم یم چې الله رسول سوای زمانم دې موجه دا صحابه کرام نه کړلی او د کعب الاحبار نه کړلی چې الله پاک دې ملک الموت دا انسانان د سکړي لکه دا لاس کوم دا لاس کې څه شي کړي واشي ګان دا ټول انسانان دا د دې کې په لاس کې شي چې څنګه روح حق دې چې نه کړي په یو سات کې ټول ته ارواح ته غسل شي الله ور دا طاقت ور کړی دی چې دې ټول ارواح ته دا په یو سات باندې ورسي ځکه چې ملائک د اسمان نه په لږ سات کې زمګي تر کوزي سدا یې بنځه سو کال مزل دا الله طاقتونه غل ور کړی قدرت یې ور کړی دی دا تر دې سو نه کې مونږ ته شرع ویل چې موږ کوم مات روح اخلي بس مونږ یو چې اخلي او هغه که سید په تلګی چې کله به مرګ راشي دا د ایمان سره تعلق لري دا خبره ده تلاوتونه کول د قران کریم چې دي
دا سره دی ځان لګی او تلاوت ترغیب پر اهل تا ماشومان تور کول پکار دی چې قران یاد کیو کور کې قران لیکي دا ډېره خبره ده نبی رسول امر صاد دی چې هغه کور ته کې قران لستل کی اسمان والا ته ذکر کیږي د ستوره په شان لکه زمکه والا ته کې ستوري ښکار کیږي اسمان والا ته د ازمکه ذکر کیږي هغه کور په ازمکه کې لکه څنګه چې ستوري وي دا چې چمه قران والای دا طریقه د نبی رسول امر په دور کې څوک هیڅ نشي کولای نه په حدیثو کې نه په اثر د صحابو کې چې هغه به خدمتونه کول چې نبی رسول امر تل یو د درې مرګي ځان ساتي چې راځي پلان کې کور لور شو ختم وو ځکه چې دا مسله براشي سورۃ النجم کې ان شاء الله تعالی چې ثوابونه بخل د مور او پلار نه ما سیو بل چاته دا په شریعت کې نه دی راغلی صحیح روایتونه کې کوي حدیثونه کې نشته وال له سره د انسان الا ما سوا الله فرمایي چې انسان عمل خپل د ذره پیدا ده ا پر دې عمل شاله پیدا نه ورکي نو په دې وجه باندې د مور او پلار نه ما سیو بل چاته ثوابونه بخل په حدیثو کې نه دی راغلی هر چې مور او پلار دي نه ته سره ثوابونه ځکه بخل شي چې ته دا یو عمل اولادکم من کسبکم حدیث کې راځي اولاد تاسو خپل کسب دي اولاد چې څه عمل کوي د مور او پلار د اجر ملوي نو د نبی رسول سنت نه کده نه وځي ثوابونه بل توبه شي وا دا نه دا تر کوم دا نه وځي زه ته لاښه د تبرک د پاره قران وایي دا تر کده دا نه وا او بیا الته دعاګانې کول یا د چانه سفارش کا کول دا چرته حدیث کې دا څو نشي کولای لیکن که شاید دا غوړي چې رزه قران کریم په ځای کې وي ما خپل ځان دی وایي د قران د لستر د وژن برکات خامہ خرځي کوم مجلس کې چې قران ویلې کې حدیث ویلې کې د دین خبرې کې الته برکات راځي خبر دې شي لول د قران کریم په کار دي بل چا په دې نه وایي او که دا وایي چې ما ډېر نه راځي لبه بيدی شروع کی کنه په دا غي په بيکه دغه لپاره خیر دی یو الحمدلله شروع کی وایي دی وایي دی ګل الله تعالی پورا جوړ کی ځکه فتق الله مستطاعتم هر څه به الله نه دونه ریږي څونه چې وسره سي دې شوی دا وسره سي چې دونه قران کریم ولولي چې دا لګ دی نه په دې وجه باندې د چا کور ته تل ولته قران لستل دا د افغانانو بدات دی نور دنیا کې دانشته دی حال چې کله مړ وشي نو ځان سره مولا بوزي او ته وجه سورته وایي شاب بس سورته شروع کی به په شریکه دعا وایي دا بدعتن فی بدعتن دی ها ڈبل بدعت دی دې نه ځان ساتل پکار دی دا نور دنیا کې نشته ګره ها او بدعت نه شته دی اوس مشته دی نه نه دا کونړ کې بدنه کې نور علاقه کې شته دا کار ها جام بین صلاتین چې دا من یوسف شریعت د شریعت یو سنی دا چې امت ته ورکړي او من سماحت هذا الدين دې دین سماحت دې چې دا یو پاک دین دی صفه چ اللہ پدې کې سختی نه درالې غره سنې دپې جنبې ساتین چې دا ډېر قسمه ده دغه تقریبا سلوي حدیثونه دي جنبې ساتین په باره کې مجموعي له حاصل او انواع دا یې دایي چې جنبې ساتین په سفر کې کی نبی رسول الله اکثر په سفرونو کې کړی جنبې ساتین او جنبې ساتین د اجل مرض هم شوی ده تنا جوړتي د وجه نه هغه حنیت ویلی حنیت د نبی رسول الله شینی و چې ایبان استهاز بیماری راتله نه دې چې جنبې ساتین کوا نا جوړه واده نه جوړته د وژنه جام بین ساتنه تور خو دلید دا نه حدیث عبد الله بن عباس کی رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم جام بین ساتنه کوم مدینه کی من غیر سفر ولا خوف ولا مرض دا ولا مرض نه دا معلومیږي چې عام اوقات کې د بیماری د وژنه هم سره جام بین ساتنه کولی شي نه جوړې دې او جام کین هم دا ولا جایز ده او دا رنګ د مطر لفظ نه دا حدیث کی دا معلومیږي چې په مطر باران کې جایز ده صحیح حدیث به دې باب کې راغله موطأ کی چې عبد الله بن عمر چې کان یجمع فی المطر اذا جمع الامراء چ امیرانو وکړه جام بین ساتین کوله په باران کې دبه مسره کوله په باران کې دا جهیز ده د امي ضرورت دی د جام بین ساتین د دینه به تر ده چې ځان له کور کې منځو کی چې ورسره مې دې مخ په فتاوی کې وای چې باران کې شریعت د اجازه درکړي ده چې ته جام پرې ده کور کې منځو کې دا عذر مو به ده د جمع پرې کو ده لپاره د جمع پرې کو ده دا غوړه ده چې ماخام کې مثلا باران شروع دی ته جمعه تر أغلې ماخام منځ مکه مرسته مو سوکا د دینه دا کړی چې طبيعت نه چې کور کې ولته ځان له منځ کې وای نو په باران کې چکړو کې سره جام بین ساتین کولې شي په دا جام بین ساتین رخصت دي صرف ها دا څه واجب خبره نه ده چې به خامہ خا کوي دا وجه چې جمهور علما مذهب دار چې جام بین ساتین رخصت دي په څو کې کوي و دي کې چې ته له اجازه ورکړي ده څو جام بین ساتین نه کې ګناګار نه ده لیکن جایز به غني ګورا ځکه دین باندې عمل د دوه قسمه عقیده بل لري په چا دا شی الله رسول جایز کړي ده دې په عمل کې کني کې تا خو کده کا شی استعمالې کني استعمالې لیکن جایز به غني او کله چې یو شی هغه شی جایز کړو تا غنه روا غني نو دا غلطه خبره ده نو په دې وجه باندې په بارانه کې جام به ساتین جایز کار دي چې سره کوي د جام به ساتین یو جمع تقدیمی ده جمع تاخیری ده جمع تاخیر دي توای چې دا ما سپیکې مونږ رسته کې ما ذکر شوی
او دارن ماخام درست کی د ماخستان سره وای دا پډیر حدیث کراږي اکثر حدیثونه پدی باب کی چې رسول الله سم جمع تاخير کړی دا جمع تاخير لیکن دری حدیثونه دی باب کې شته چې مونږ ته کوم معلوم دي نور به موږ خپل ذهن مطابق خبره کوو دری حدیثونه ما خپل مندري پدی باره کی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جمع تقدیم کړی دا یو حدیث دی د معاذ بن جبل چې د ترمذی وغیرہ کې راځي چې رسول الله سم کله سفر کیو ما سويکي مخه به چراغ ایو زګی به نزول کړو او وخت منځ براغ اند ما سويکي مون به موږ به وسه د مزګر وک به روان شي او که شرط د زوال پټین کې روانو ما سويکي منځ ته باندې کوشه سفر کې حالت کې وو ما سويکي مون به پرهو ته د مزګر سره به جمع وکړه دا ما خام کې دغه د طریقه وا خو ما خام کې جمع ساتنه کې سنت مونږ به وسنه کې او وتر به پرې دی دا یو ځدا د چې وتر ما خام کې نه کی دا ما خستان ټیم کې په سړې د پاسن کولای شي ګاډي ته وخیږي به سړې باندې وکړه سمانیا پکې نشته دی اور چې فرض مونږه په سوړلې نه کی په دې بنا باندې وي تر باغه پریکو د شپې برا پاسې د بیبه کاو دارنګ بل وای د عبد الله بن عباس راغله دی او یو بل حدیث هم د دلیل روایتونه دي ما ځان سره جمع کړی خپل کافی کې د کتابونو مختلفونه چې نبی رسول الله جمع تقدیم هم کړی دا جمع تاخیر هم کړی دا جمع سوری چې دا یو اشتهار دی د بعض خلکو چې کړی دی چې جمع سوری دی ته وایي چې دا خپل مونږ په خپل ټیم کې هغه په خپل کې وایي دا سوری چرته حدیث کې نه دی ذکر دا یو وجه دا ده جمع سوری کی تکلیف دے دا جمع بین سواتین فیدا آسانی دے پا امت بانے اور جمع سوری کی حرج دے پا امت ولی ذکر دا اوقات اول و خربت معلومین اور دا تاسو یو کس بم دے چنی انشاءاللہ چی ترسوم نقشان نہیں کتی دے چی تاسو دا مازبیخی ما خرانگنے ٹیم معلومی چی مازبیخی مصبت دیو رزگی پا کم وقت نی پسو ملیٹا من خد نی اور دا مازگر اول وقت پتا شروع کی دا ما خام آخرانگنے ٹیم کمی ہو جا دا ما خستان اول کمی ہو جا دا عام خلق تا نہیں معلوم نکہ شرید دا ہوئی چی تاسو با جمع سوری کو یعنی خپل خپل وخت کې به کوی اول او اخر کې ندی کې فائدہ به سره دا خو تکلیف دی په مد باندې راوصل دا جام بین ساعتین مقصد څه دی لالا یحرج امته عبد الله بن عباس وی دی د پاره کې چې نبی رسول الله والسلام امت په حرج کې نه چاوي ته اسانی کوله دا د اسانی لپاره دی نو په دې وجه باندې جمع سوری والا خبره چې دا کمزوري خبره ده بل لاره چې دا حدیثونو صریح خلاف ده چې په حدیثو کې ذکر کی چې حتا غاب الشفق ابو داود کې راځي تر دې چې شفق پرې واته نو نبی علیہ السلام را کوشو د ماخام منځ وکاو او به د ماخستان منځ سمر کرے گا حتی هغه به شفق او حدیث اب بخاری کی راضی چی الى وقت العصر مسبحین منځ وسته کو وقت د ماځی کار تا دای نه مادمی چې دغه جمع سوری نشته بلکې جمع حقیقی به کرا غلی دا اوس کې اوسه جمع نه ساتیا نه کیو دا وای چې رمال اړې نه وای نه دی کیږي خیر نه محروم دی قرار دی محروم دی لیکن شریعت له اجازه ور کړی دا دا نیت په خپل باندې ویل چې کوم دي کنه د روزي د پاره ویل یا د منځ د پاره ویل یا د داسه د پاره ویل یا د طواف د پاره ویل دا ټول بدعت دي چې ساده او شنه میکړه در د اخلاص دي کې علماء چې لس بدعتونه دي نیت میکړه در د اخلاص په دې امام پتی په دې ځری وخت مخنه د کعبه شریف په طرف الله اکبر دا ټول بدعت دي ها دا چې سکرین لس درجه کې بدعت دي خبره پېښه د دې نقصانات دی یو نبی رسول الله نه کړي دا امام مشهیدین دا طریقه نه نه کنه په صحیح حدیث کې نه په حسن نه په غیب کې انا د مخکنه علماء طریقه ده بل ابن قیم وايي غاصۃ الاحوان کې چې سره د انیت میکړه د اخلاص وای دا چا ته وای دا الله ته وای کزان ته وای کله ته وای نه الله زړه نه خبر ده هیڅ ضرورت نشته او کزان ته وای نه ځان څه خبرې کول دی لیوانو کار ده دا سره دی نه ده دا د نه ستانه بل وجه د نه ستانه ده چې کله سره نیت تړي نو ډیر کړه ته امام شهید اسودای خپل وتا سړي دی اغه سبحان مو وی پاته هم وی چرکه کی اغه وخت په ددنې نه برابرې کړه چې ارکو تر کته کنه داتو زور باندې الله اکبر وی او ستر کته چې تکبیر یو ته ولر د سونه خیر نه محروم شي او دا رنګ په ان ته امام قرات وی دا لګي شوري جوړ کړي ځان سره اغه نور مرګي چې هغه تشویش کړي کته څه ته دا قسم خرج لیدلې لی. نه چې د کور نه دی را دا وکړه چې منزل لازم بس دانې چرال الله اکبر به وکی دا طریقه دا او دا نیتونه خلکو جوړ کړي د تیمم د پاره هم نه ته نه تیمم د رب الحدث او استباحه صلات دا په عوام باندې دی لګي حلاله چې هیڅ نه ده دا سیدی تلاوت د پرخري نه توي چې امنت در رحمان او رضیت به اسلام د څنګه کې ساده هغه وای نو دا یو غب دي چې جوړ کړی دی دین نه دی دینی اذکار یادول په کار دي کوم چې سنت کې واري دي په بدعت باندې خلک ځان ستړي کی او سنت اذکار ته نه معلومه نو سید دین مې ځان په کول له د بدعت او خرافات نه ځان ساتل دا په مسلمان د واجبات نه دا خبره او بالله عز وجل التوفیق جی ہاں
تلاوت نه پاسی مطلب داشه صحیح ده چه دا ضرورت راغ نه پاسولی شي ځکه تلاوت ته باندې مداومت دا خو ضروري نه دی بلکې په زنانه دا لازم دی حدیث کې راځي چې دا به نفلي عبادتونه نه کوي په هغه وخت کې چې د خاوند اجازه نه وه لیکن دې وخت کې موږ تاسو ته دا په کار دي لول دغه حدیث وضاحت درته وکړم چې یو زنانه وه هغې نبی علیه السلام ته شکایت وکړي چې زما دا یو خاوند دی صفایمې معطلې سوهمي یا رسول الله دکې څو نقصانې دي یو دا چې د سهار لمونځ نه کوي دا شکایت دې کوکو بل دا چې زه د شپې لمونځ کوم نو ما باندې مونځ ماتوي چې مونځ پرېږده اول چې روژه ونیسم نو روژه راباندې ماتوي نو شکایت یې وکړه هغه په مجلس کې ناست نبی علیه السلام چې ولې و یا رسول الله د هغې وجه دا ده چې دا ډېر اوږده اوږده سورتونه وایي ټوله شپه ولاړي او د ځوان سره زما ته ضرورت راځي نو په دې وجه باندې زه ورته وایم چې یو سورت وینو مختصر لږ رکعتونه وکړه دونه ګرې کوم چې ټوله شپه ته پې ولاړي هغه بزرګانې ښځې وي که نه صحابیات او بل دا ده چې همیشه د ورځې روژې نیسي نو د شپې ټیم ماله راکوي نه د ورځې راکوي نو زه ځکه پې ماتوم اول چې د سهار مونځ رانه قضا کېږي نو زمونږ د عادت جوړ شوی دی یو کیسې ورته بیا بیان یې کړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه وخت وفرمایل چې هره زنانه چې هغه عبادت کوي نفلي روژې نیسي یا لمونځ کوي او خاوند یې کور کې حاضر وي نو د هغه نه به اجازه غواړي په دې باب کې لیکن دا د هغه زنانو په باره کې موږ ځکه وایو چې اوس دې وخت کې زنانه د عبادتونو کې ډېرې سستې پستې تلاوت هم دی په وس باندې چېرته راولي یا نفل وکړي چېرته په زور زور باندې یا روژې نفلي ونیسي د خاوندانو له په دې خوشحالي په کار ده چې ښځه چېرته زما ښځه یا زما لور دا د تلاوت ته عبادت ته پاسېدله انسان له کوشش په کار ده چې پرېږي هغې ته پرېږدي خو که تا ورته امر وکړه چې پاڅېږه او د هغه وکړه دا چپ وکړه یا بل کار وکړه بل نو هغه به تلاوت پرېږدي ځکه ستا امر منل دا د واجباتو نه دي په ښځه باندې او دا تلاوت چې دا نفل دی او واجب او د نفل کړه چې تعرض راشي بیا به واجب باندې عمل کېږي او نفل به پرېښودلی شي تلاوت به رښتیا هم بیم کېږي په دې واجب باندې او که سړي صبر وکړه چې مینه اچیا د زیتي غوندې شی دی دا ډېره ښه خبره ده وخت هم پوره دی په وینه باندې اودس نه ماتېږي لیکن دومره چې د وینې نه وروسته اودس کول مستحب دي دلیل په دې باندې دا دی چې هغه صحابي په مانځه باندې ولاړو مشرک راغی هغې ویشته په غشي باندې او د هغې نه وینه بیا دله لګیا وه او حال دا دی چې په مانځه ولاړو نبی علیه السلام ته خبر شو صحابه ته خبر شو چې ده چې واقعه ده لیکن دا حکم یې بیا ونه کړ چې دا مونځ د غلط وکړو یا دا مونځ نه کېږي صحابه کرام به زخمونو کې مونځ کاوه او همدارنګه عبدالله بن عمر به یې دانه ماته کړه بیا په مانځه باندې ودرېد بخاري کې راځي عبدالله بن ابي وفا لاړې ټوکړې په هغې کې وینه وه ابو هريره سوې مکې ګوتې نه نیستې ابن ابي شيبه کرا ځي وینې ته راویستله دا سره سره لمونځ کاوه لیکن دومره دا چې د احتیاط دپاره سړی د اختلاف د علماو نه ځان وباسي نو چې اودس وروسته وکړي ښه ده چې څومره سړی نظافت او پاکۍ کې الله ته ودرېږي دا بهتره وي لیکن سړی واجبولی نه شي چېره په وینه باندې اودس مات شي او فرض دی پته د فرضو دپاره فرض په شان دلیل پکارې څه چې یو شی فرض ګڼې ګڼې چې ضروري دی نو د ضروري دپاره به ضروري دلیل راوړي او هغه دلیل نه مگر قرآنی یا سنت در رسول الله صلی الله علیه و آله یا اجماع علماي کله چې دا درې وړ دلایل ني نو سره یو شی په چا نشي پر اسکول په زور باندې واه دا ونه هم شه زه نه پر اتکاب شته کنه سوال مکمل وکړي زه په پښتو کنه اعتکاف شده دا سنن طریقه دا او دا ایمان یا شعبه دا ایمان یا نکه دا سوی اعتکاف پی ایمان دا واو یا شعبی دی یو بگی اعتکاف دی چی سوی اعتکاف که این مطلب دا ایمان یا شعبه را جونده کرد بری فیدی بکی اللہ ذکر از کار بگوشی و دارنگ عبادات لیکن دا هر عبادت پا شرطو نوی پا شرط بانی بکاری لیکن مونز دے داری خیر عبادت دے لیکن اید پر اللہ شرطن مقرر کردی دارنگ اعتکاف داری پر ہم شرطن اشترے نو یو شرط داری پر داری چی مسجد کی وکی داری چی لیکن اللہ قید لگو رہے وانتو معاکفون فی المسائی کلی کہ تاسو اعتکاف پر مسجد کی کوئی نو تاسو خوی بی بین تمنی دیکھے گی او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دور کی بای اعتکاف در زنانو ہم پر جماعت کی کی دا دو جو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف تقبل خیمہ ہو لگا ہو دا نو عائشی اجازه واخیسته چې هغه سره ځیم کوم ویتې موږه نورې زنانه چې وي نو هغې هم په غیرت کې راغلې چې هغې کوي نو موږ یې هم کوو نو هغې هم ځان ته خیمې ولګولې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې راغی چې وکتل مسجد کې ډېرې خیمې وې وړې وړې نو بس خپله خیمې ورانه کړې چې زه نه کوم او یې فرمایل چې دې زنانو د نیکۍ اراده نه ده کړې داسې عزت کې راغلي دي عزت او د غیرت د وجه نه کوي او کوم عبادت چې سړی د چا د وجه نه کوي د بل ملګري د وجه نه کوي چې دا کې زیوه نه کوم الله رضای اراده نه یا عبادت نه قبلی نو خپل عبادتونه کړي د پاره چی د احساسو طریقه خنه ده نبی زم ډیر غیرتی وو سره د غیرت داغه نه
او بیبیان مسجد کې ماته کې بیبی اعتکاف وکاو دا د وفات نه بعد باندې بیبیان مسجد کې کاو نو که مسجد نه ماسیوا جایز وي نو ترغیب ورکړی چې تاسو کورونه کې وکړئ لکه منځ باندې کې ورکړی چې تاسو جمعې ته راځئ به تر دار چې تاسو کور کې مونږ وکړئ او که جمعې ته راځئ نو سره به اجازه ده جمعې اجازه ورکړی و او حال لري چې د ترغیب دا ورکړی چې کور کې جمع به تر ده او د اعتکاف په باره کې بالکل هغه دا حکم نه دی کړی بحقی کی حدیث رضی عبداللہ بن عباس وی سی ان ابغض الاشیاء الاللہ البدع پر طول شوئی نگی اللہ تعالیٰ تب بدد دیر بدیش پر دین کی نوی کارونا پیدا کولا و ان من البدع الاعتکاف المساجد اللتی فی الدوری قدام یہ بدد دی سی سڑے پر کورونی کی دن وڑوڑا جمعتن جوڑ کے پائی کی اعتکاف کی زنانا یا سڑے مدام پر بداتو کی داخلی گی پر دیو جبان کور کی زنانا پر اعتکاف نشتا خدا باج علماء ویلی دی تک سفیان سوری دا تبی نکیو عالم دی دارنگا امام ابو حنیفہ دی ویلی چرا زنانا پارا کور کی مسجد کی اعتکاف نشتا او که سر تا کور کی ہوئی کی نظمون دا اللہ نے امید دیش کی دیش اجر ورکی خلق بے محفوظ دیشی کن نئی دا اعتکاف پا نید بانی خبر ندا کردی چرا اعتکاف دی ہوئی کی خواستی دا حفاظت دا پارا خبر کردی دا که سر تا قبول شکو لیکن دن ندی پا کور کی دا زنانا پارا اعتکاف نشتا دا لند خبر ندا دخترون منزل تا دو زنانو حاضر دل دا پا کار دی ایوان نبی دی صلی اللہ علیہ وسلم حکم کرده دی چی دا زنان دی طولی جی تردی چی حضی خزیم دی وزیو دا مسلانو با جدا نستی دا وجه چی بعد علماء و تواجب وی دایی دا پر وطل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زنانم وطلی عواتق زوان جنکی بم وطلی زوات الخدور چکن پردی والا بای بم وطلی دا عمر بیکاو پا دی وجه من اخترون و منزون تا بوزی بحر که وطلی نشو کور که بیکی اختر من پا زنانو نشتا پا سوی دوار بنشتا دی کور که دی زن لگو چی بی امام بخاری رحمۃ اللہ دیوان باب کو سے قضائی مشتا اب کور کے زان لا دفتر من زمشت زان لا پارا کہ ادگاہ تنی شو دے مسجد تنی شو اب کار دار مسلمان نے جزیو لے جون تیاری کی ہوئی کی منسکی ایسی کا دا تر لگا زون دیے کی دی زان لا تم کلام رکھو استاد مدرسے کے ادھر کیا خوا زان نماز سے دفتر من کی ہے اللہ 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 یہ مسئلہ دا ہے کہ صدقۃ الفطر دا دو واجبات نا لازم ہے اور کولی ضروری دی خامہ او دفع دی نبی علیہ السلام خودری اولا فیدہ دار ہے کہ طہرت للصیام دا روجی دی انسان پاکی پر روجی کسی گڑ وڑی خبری کری کن دا سر سایی چی دوڑ کر اللہ پاک سری تا دا روجی پاکی ایک دا فیدہ دا او دیان فیدہ دار ہے کہ دا اختر پرز بنی مسکنان غریبانان خلی کیا بوگی نو چی دا ایو کٹے ہم گر مشیئے گی دیان دا فیدہ خودری دا اب مسکینان په دې ورځ غنین شي وي دا اوقات شریعت مقرر کړی دي یو د اختر ورځ قبل الصلاه تمنځنه مخکې ادا کول تمنځنه ګروسه چې اور کسه ده کوم نه صدقه ده څه خیانه ده اته خیرات څه څه ثواب نه کیږي دا یې پردا ټیم مقرر دي او صحابه کرام وايي بخاری کې حدیث راځي چې من با د اختر ورځ نه دوه ورځې مخکې څه اور کوله دوه ورځې سره مخکې مر کولې چې د اختر ورځې مر کول او باج کله کوئی دی یوږي په اوله مر کولې خدا کمزوري خبره دا چې ته حدیث کې نه درغلي دا دو ټیمونه حدیث کې خدای شي دا اختر فورز د منځنه مخ او یادار شي دا دوه ورځې مخکې د اختر نه ورته دا سر ځای مقدار چې نو دا ځاګنه باور کولای شي دا ورمشونه د پنیر نه حقې ته کور چې توي دا یو نه او دا رنګ د دغه نه دا ورمشو دا غنه منور کولای کی د کجورونه او د زبیب د وښ کنده شي نبی له سندام وکړ کړي ټول نه یو څا ورکوي او چې غنم ډیر ګرانو نو دیو چې اوس کې چې ډېر ګان شې چې اوس اوس کې سره پیدا کیږي باندې غنم کی او چې غنم ګرانو د انو شه رسان نو په دیو چې باندې دای خو دلی وا چې سره ک غنم کی نیم ور کې هم جای دنی سوا سوا چې د په احادیثو کې سره دی دای مقدار هغه د 2 کیلو 30 ګرام د اندازې ده د هر سړي په لبه باندې چې معتدل سړي چې څلور لبه داسې واشي دای سوا مقدار یو سوا د یو سړي معتدل څلور لپه ته وایي دا یې مقدار چې خلکو معلوم کړی دی نو 2 کیلو 40 ګرامه دی دا یو سوا دی نو دومره غنم ورکول پکار دي مسکین ته یا دونه وربشي یا دونه پنیر او یا دونه وڅکي یا دونه کجوري دا ورکول دي سرته وایي لیکن په غنمو کې ځای نیش بسوا ورکوي نیش بسوا 1 کیلو 40 ګرامه راځي به په دې کې جمهور علما مذهب دا دی او حدیث هم معلومه ده چې همدا نفس شی به ورکي پیسې به دې به نه ورکي دغه شی د دغه تین کړه پیسې نه دی اړ کړی شرط هم نو کوم شی چې الله رسول متعین کړه مکه ور کول پکای دی کی خیری لیکن تحقیقی کول دی کی دا
اوس یو طالب د سره سره ورکړي نو کاغه غنم سره ورکړي به څه کوي خرڅي به خامخا کنه بازار کې چې بازار کې خرڅي داینه داخله کیو له خرڅ کې او پیسې ولا ورکړي نو قیمت عند ضرورت جایز ده د دې شي قیمت ورکول عند ضرورت او کله چې کور علاوه مسكين دی ورکړي نو به غنم کجوري داشې ورکول واړي امن کړه کړي جمعه کې دا مسله کوي چې د مالدار خلک دی دی وخت وڅ ورکول پکاره دي دې څنګه چې د مسكينانو کار وشي چې کومه د دې غریبانو خلک دی خیر د غنم ورکړي او دکې دور کول مکمل دا بهتره ده چې دنه شو ورکړي یو کې د ویشل ورکړه پاګه رخصت نه عمل وکړي دا هم صحیح حدیث کې راغلی نسبر غیر اوړه ده سلسله له حدیث صحیح کوم څه چې نیمه کیلو ورکړه دا نسبه خام شو ورکول شي چې یو کیلو او شل ګرام دی په غنم کې سره دا قانون دی نور کنه دا ورکول شي او دا دوه ټینګونه دي چې شیر خو دي او ورکول چې په هر څه باندې کمالداري سره او که غریب دی غریب معنی دا ده چې گزاره کیږي د کور خرچه کیږي سر مثلا 2000 روپے اس اشتہ 2000 اشتہ خرچے کو روانہ نے پکار دارے چہ دا ہم سر صاحب اور گئی دیک نصاب شرط نہ دے چہ خام ہا سے نصاب نہ بس صاحب اور گئی نصاب سن نہیں بھائی نہیں اور گئی نہ کہ نصاب سن نہیں مر کے صغیر او کبیر ہر اشتہ کہ صغیر او کبیر ہر چہ طرف اور کولے چھ غٹی کر کوٹے نبی رسام فرمائی کہ صغیر او کبیر ذکر ان سارے من المسلمین غلامان اتول نہ اور کولے چھ مساق لگا سنگے چھ سنت دس ویدو پارے دا کرن خلی دا پارن سنت دګې فرق نشته دا د ناپوهانو خبره ده چې یو زنانه به دغه وی جوله بجوي وي ځکه دا یو ریچې پستی دي نو دا ونه خرابېږي مسواک باندې دا کمزوري خبره ده حدیث کې داشته ده چې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم مسواک کو به حاشي وو او عائشه دا مسواک کو نبی رسول الله به ورک چې دا والا پر ثواب باغې وو دغه مسواک یواله بلدار چې دا مسواک باندې حکم عام راغلی ده ټول مت شه نو کله چې عام حکم راشي دا نه خاص کول دی یو جماعت دی وړلې دا به الگ کیږي چې دلیل کراش ترې دلیل نه راغلی بل حدیث راغلی دی مجموع الزوائد کې یې سمې راوړل چې میمونه رضی الله عنها چې وایي به مسواک په دغه کې کېو کده په اوبو کې نو کله به چې ضرورت خبره ترې به وکړي به زما مسواک راوړل به چې به د کار نه پاره شو به نو هر وخت به ورځي مسواک واو مسواک باندې حکم راغلی ځانم والي خو یو بل حدیث ما لیدل دی کتاب کې المطالب العالیه کې چې سړی به مسواکونه په خاص جب کې به اچول او زنانه با خود پتو پر تاڑا نویر سانتاور که مساکون با زنانه موالا سروب موالا با دی وجه بانی سوچی دوائی زنانه دا پر مساک نشتا ده دا غلط خبر دا بلکه اگه دا پر سنت ده سوید پر سنت ده گیره چه دا در رسول اللہ سلام طریقه داره چه امدسی بپریده اگه فرمایی چه ارخو اللحا تاسو گیری گنی پریده وعفو اللحا گنی که ارخو گدی که دا دا نبی سان خود ارشاد ده لیکن در صحابانو دا نقل لی شایبه د قبضین زیته ګیره والا ته د دې دامه سنت چې دامه موږ لپاره سنت شول وس موږ نن غنی کو اغه دې ضرورت د وجنه والی دی یو فکر یو اغه د وجنه والی هغه جابر بن عبد الله وایي چې موږ به ګیره غټه پرې خو د حج عمره کې مصرف لګ لګاتی والا عبد الله بن عمر به یو کال بل کال لګ بواله دا دې مقصد د پاره چې حج ترش سر به مخری او هغه به بریتم به سیوال نو د ګیره نه لګې سواخ ست دې لپاره چې خل لندې بشي شي د الله په عبادت کې ځان لندول اصل خل نه عبادت د په حج کې کنه مستقل اګه مو قاعده کې سر پلی خدل د سنت دي او په حج کې سر خړل د سنت دي نه په ځکه چې بریټ به مو ولا ګیرنه باندې کې حساب واسه چې خو یعنی د شي شي بدرنګ کار شي الله د عبادت د پر ځان بدرنګ او نو دا مو سنت چې عرب ته کې وسره ګیرې ته کښې نیولې او وی به یې به چې دا چې ځان په دې کې سګي دا خاص نه دی هر دغه چې شکل چې د سنت خلاف وي سره ځان د بخښته وای او غمن کې بدرنګ والی ځان د بخښته کړی کی په نور خو د بدن کې لکه سچ سره د سنت نه خلاف پریږي کنه او راځي چړولې اگر تو ځان کې استخاره کیږي لیکن نور خلک دا ډېر بلې سره کیږي ځکه الله پاک په مخالفت د سنت کې ډول نه دی چولې دا وجه تاسو تجربه وکړئ چې دنیا کې اوس لباسونه ډېر زیات دي جامې ډېرې دي ټوپۍ ګانې پټکیان هر قسم شي او زینت کم شوې ده مخینه کې چې یو ډېر ښه په نسبت د اوسانو باندې دا ولې ځکه چې دینداری په کې راو کوم انسانانو کې دینداری وي نو کاغذ کې جامې کمزوري شیرینی هم یو استخاره کیږي نو دا خلاف سنت کې ډول نشته سرونه چې قرآن پرې دي کنه نو بدرنګ کار کی کګیره څو کوي دا بدرنګ کار کی خو بنه کار کی هیڅ نه نشي لا خطر د مال په دنیا ته دې تخین څنګه شي روزي نو سره ته پوسه کوي زره روانه هیڅ نه دا توزی د وخت مطلب دا مستحبه طریقې سره درې تقسیم کې دا حدیث د مسلمان دا تقسیم معلوم دی چې کلو ود د شروع اتمو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ځان له ساتهم او بل یې مرخوي دا دې تقسیم حدیث کوي دا به کې نشته دا تقسیم چې سبا خبره قرآن اور کې سبا مسکینان لور کې سبا ساتي دې خبره نشته بلکې ټول ځان نه ساتل شي
چې سړی ورته محتاج ځان ټول ځکه الله پاک هغه اخلاص تا قبلې دا وخت ته هغه جات نشته لیکن چې نور خلک مسکینان غریبانان یو وږي قربانۍ نه کړې ته ځان سړی را ساتي دا د مسلمان نشان لایق نه دی چې هغه کې ایمان وي او ایثار صفت دی بکنی چې بل مسلمان لپاره خیر خیسه نه ټکې نو مومن دا صفت نه دی شاید داسې صفت ځان کې پیدا کړي نو ځکه نبی رسول الله چې بل له عمر کوي اذان له ساتلې هم شي اذان له سره خوړلې هم شي درې واړه طریقې راغلي دي اعتقاد سین طریقه دا ده چې د یو شتمه شپه ماښام وروسته بند نوځي ځکه چې شپه د دې وخت نه شروع کېږي ماښام وروسته او که څو سهار نه نوځي هم ټیک ده لیکن د شپې نه ځکه نه وتل پکار دي چې کیدای شي چې د دې دغه شپه باندې لیلة القدر د یو شتمه شپه باندې نبی اسلام دور کې ورځ لیلة القدر په یو شتمه شپه راغلی هغه فرمایلي چې لیلة القدر به راشي نو سهار کې به تاسو سجده کوئ په خټو کې به کوئ زه به په خټو کې سجده کوم نو وایي په هغه شپه باندې باران وشو سهار مسجد ګنده شو نبی رسول الله په خټه کې سجده وکړه موږ ته پته وایي چې بیګا د قدر تیار شو په شپې نه بدل شي او ځان ته به یو دغه ویې ده نبی رسول الله سلام ځان ته په ځای کې ځوان دا وده شي دې لپاره چې په ملګري نظر نه لګي ځای چې جمعه کې ناشتي نو کله به یو ته ګوري کله به بل ته ګوري توجه به خرابېږي خو چې ځان دې پرده والي توجه به برابرې په دې کې به خبره اترې ډېرې نه کوي مقصد دا چې خبره ترې خلکو سره کمی شي او د الله ته خبرې ډېرې شي د دې ایمان هم جوړېږي د سړي تعلق د الله سره پیدا کېږي د اعتقاد پیدا اصل کې دا ده کنه پخوانو متونو به دا کار کاوه چې هغوی به راهبان ګډونو کې به ناست ځان د ذکر اذکار به یې کاوه د دې امت ته مشریت دا اجازه ورکړله چې تاسو هم کله کله ګوډ کې کښېنئ هغه دا چې د الله سره تعلق قایمېږي د الله د تعلق د قایمولو دپاره دا طریقه کېږي نو خبره ترې به ډېرې نه کوي خپل اعتقاب خانې ته مزار به دې نه جوړه چې هر سړی راځي ملاقات دی ملاقات دا اعتقاب نور به سړي ختم شي او په دې کې بالکل چپ بم نه کېږي چې خبرې به ځان ناروا کړي بېځې خبرونه ځان ساتي او ډېرو خبرونه او په دې کې چې ذکر او تلاوت او عبادت څومره کې دا به کوي درس او تدریسي مسجد کې دننه کې دا هم جواز لري اگر کوئی په اعتقاب کې دا بهتر نه دی لیکن جواز لري دا خبر بهر ته به نه وځي او جمعې کوم مسجد کې چې د جمعې مونږ کې هلته اعتقاب هم نه کېږي کوم مسجد کې جمعې مونږ کې هغه کې اعتقاب لا اعتقاف الا فی مسجد جامع اعتقاب قلم او د چې یو ورځ ده شری اعتقاب چې دی سره روزنی ولم پکای دی ځکه چې ولای اعتقاب الا بسیام راغلی حدیث کې اعتقاد تاسو مکه مگر درو جی سره وکوي نو وجب مله نه شي سره او بل لاره چې ټول شپه عبادت پدې کې به تر دې شې وي اگر ټول ونی کینو هم جایز ده چې نن او دې شي نه را پاجي او دې شپه سره ټول شپه عبادت نشي کولای وس کمزوري ده سم ډیر ده ته موږ تاسو یې وخت په دې شي را پاجي کې عبادت دی کی دې شي او دا په نید د لیو تر قدر پکار دی اصل کې مهم پیدا به کېدار چې لیلة القدر سره لاندې کیږي لیلة القدر تلاش کول د ایمانیاتو نه دي سوچ لیلة القدر تلاش نه کوي دکې د ایمان یو نه ښه نشته دی اصل کې لیلة القدر تلاش کی دکې د ایمان یو شعبه ده د دې ګرځي تحرر لیلة القدر د دې تلاش کوي سوچ دې نه محروم شو نو دا ډېر به شعر انسان دی هر مسلمان ته لیلة القدر نه څه پیدا ملوي هغه دادا چې ما کوستن ته ترایو کې لیلة القدر کې څه څه عبادت دی لیلة القدر دمه اجازه لري که څلور اتیا کال عبادت چي وکړو نو که په دې شپه دوه رکعاته نه پلوکو نو زه شرک څلور اتیا کال ته دوه رکعاته مونځ کړی دی هر ورځ دوه رکعاته مونځ کړی دی دمه ثواب ورس که لس رکعاته دې وکړل نو څلور اتیا کال په مقدار باندې لس رکعاته مونځ ته ثواب وشي که نیمه شپه عبادت دې وکړو نو د څلور اتیا کال نیمه نیمه شپه عبادت وشي دمه اجر دی دا ډېر مرقبت دی لیکن د دې طلب او تلاش موږ تاسو ته پکار دی چې څنګه څه کوشش سره وي لیلة القدر به خاص نه کیږي حدیثو کې راغلي یو نه کداري دا غي د واقع کې دل ده او بل نه کدا غي چې کنده پس ده ولا غنه ده دا ان ته غدل نه نه کی واقع کې دل کې نه کی دا چې په دغه شپه باندې نه خني نه ګرمي درمیان شپه یې نه کدا ده کله کله کې باراني بل نه کدا ده او بل نه کدا چې سړي سړي کې نرمي وانت وي په نسبت د نه شپه باندې سپي به نه غافي دای به بل نه کدا او بل نه کدا چې سوي به ګالي جلالي جنا دا د تر قدر شپې نه کی او وروسته نه کې حدیث کې دا ذکر شوی دی چې سار د انمر چې راشي دا شي لکه ګرد غبار چې ګل چې ګرد ملایک ډیر شي راشي دا یې د وژن داسې کار کوي لکه تاسو کوم په شان ته په لوشي نه لري دا وروسته نه کوي چې په تیر شند نه کوي او په تل باندې دا لیکي چې دیش په باندې نورم د دې مخلوقات الله ته سجدي لګي او غیره غیره چې هغه باندې نه کوي هغه د خبرې
ليلة القدر طلب دبارة اعتكاف كي تغفر نو دي زورت دبارة بوزي كان لك سرية بيت الخلاق ومسجد كني بحر بوزي هاي دبارة روڑي دبارة بوزي متعز دبارة بوزي او كاري دا توسو اندن مسجد كي كي مسجد كي زي مقرر بيو بار دا نوزي بيو تا اعتكاف دي فاسد دي الیک ساده پاره وته می اعتکاف مات دی خراب دی زکه اعتکاف مقصد شه تعلق ما الله مقصد دی دا مسلمان نه کافر دی نه یسو کله مونږ کی کړنه کی چوس یی کی که په منځ باندې ځان د مسلمان وای او طاقت یې شته چې مونږ کوم نه کی کافر دی د کور نه شړل بکار دی کوم ځان چې مونږ نه کی دایسته نکاح ماته ده کافر ده د ځان نه به شړې دغه حکم تو کوئی یہ تری دن تے ڈوڑے پکے مکھن دے لگا ہاں مرتد مرتد کلمہ جو دا کلمہ اللہ تعالی دا قبول ہے سوچ من نہیں کہ کلمہ دا قبول ہے ذکر اللہ لا الہ الا اللہ میں جنت اللہ داخلی و دا لا الہ الا اللہ شرط نشتا والا وس یہ سید لا الہ الا اللہ وای او محمد رسول اللہ خاتم النبیین نے گنی دا کافر دے کنے دے دا لا الہ پیدا نہ ور کے یہ سید لا الہ الا اللہ قبر تو سجدہ لگی دا پیدا نہ ور کے یسے لا الہ الا اللہ و قانون دے کفر بیدے و پدیر ازالے نو داد اللہ بنیس کافر دے مسلمان دے و ملہ محکم بیمان زر اللہ بولا اکمال کافرون دے قانون جی دے شاپ و شریعت بنی پیسرین دے اگر کدا کلیم ہوئی کافر دے اللہ پنی دارنگ منچی سوک نکی صحابہ کرام اور توڑا داوی دے چی ہر عمل چی چاپ ریکو دو فاگن کافر کی سوا دے مانترن کانو لا یرون من الامال شیئن ترکو کفر غیر الصلاة صحابہ کرام باو یو شیئن نگانو چی داوی پریکو دل دیگنی کفری بغیر دے مانترن چمن بچا پر غلطه ته کافر یو نبی رسول الله وای چې من ترک صلات متعمدن فقط کفر تا فقط موږ تاسو سر کې دې د پاره ویل دي چې کفر ما ځي څنګه دا او قد ور داخل شوی دنه کلک میږي به وو او د نبی رسول فتوا ده چې هغه یقینا کافر دی اوس به څوک مسلمان کی څوک سره چې به مسلمان کی کفر دنه کفر یو په ګناونه باندې کې عام ګناونه باندې کې د منځ په باندې کې دا حکم نه دی فخر دا ناشنا حالت براتو صحابہ بد نبی السلام عمل تکا تجدا سکی نوی چیز روان نبی رسول الله منډه جماعت تلار مسجد کې بس صحابه را جمع شو نو مونږ یې شروع کړو نو په دې کې مختلف کې کېدون راغلی شپږو کې کېفیت دي لیکن دا ټول نبی رسول الله کلیو په یوه ورځ نه دي نو په هغه کې بهتر کېفیت هغه دی چې کوم صحیح نه راغلی دی بخاری مسلم روایت دی آیا طریقه دا ده چې دوه رکعته مونږ وکړی شي لاول به مونږ وکړی شي او هر رکعت کې به دوه رکو غانی وي دا بستر خبره کوي چې خلاف کوم جایز ده دومره ده چې قوي سنت ده دی چې په دې طریقه عمل وکړي چې چا سره دوه رکعت وکړه هم افضلیت هغه کې ثابتي چې چا سره دعا وکړه لیکن دومره ده چې دوه رکو غانی کول په هر رکعت کې دا د نبی رسول طریقه ده دی باره کې عبد الله بن عباس او د عشیر زنه هم دا روایت دي درې صحابه تقریبا دا کیفیت نه کړل نو سبحان ابو وی مثلا نو فاتحه بول وی بیا وسرت وی خوګد او جهر بکی بی بخاری کی دای سے باب الجهر بصلاه الكسوف کما حدیث کی جرازی چلا نس مولا سوتن اخبل صحابہ نے اور دل رشتہ ولال دی کہ جهر کڑے دے چا جهر اس بات کرے پای عمل کرے جهر بو کڑے شی او رکو تو برکت ہے شوق در کو بو رکو نے جفارش سمع اللہ علمن حمید ربنا لك الحمد بو وی نبی بشرو شی الحمد لله الحمد بو وی او سورت بو سبی ہوئے بے بار رکوتا کدش چا رکوتا بے کرتا شا بے بار اوچیت سمی اللہ علمان در ربنا اکر حمد بو خیو گدا بے سات بچیر گیدی قوم ہوئی بے بار آئین لارش سجدی تا دو سجدی بو گی بے بار اپاسی دویم رکات کی امدخ چل بے ہوگی دب کی بہتر کی فیت دی او دتی مدیجو کر آگلی کی دری رکو گانی شوی دی مسلم روایتون کی دادا بخاری روایتون کی نشتا سلور رکو گانی پنزر رکو گاندار رو آگلی شپاگ رکو گانی باز روایتون کی دی او داغی کی صحیح تدبیر دا دے چی دا نبی رسا میں اجازہ بھی کور کردے دا کہ سڑے شپک رکو گانی کئی پہ اور اکال کی پینگر کی سلور کی دری کی دا جواز لری نور بہتر طریقہ دا چی دو اکڑے شی او کشا دو منہ کڑے صرف دو رکات نفر جو اکڑے لکسن چی حناف ہوئے دا ہم جائز طریقہ دا باز رویتون کی داری چی نمسی دو رکات دیو کی لکسن چی دو رکات نفر کی
خدا کم رواچی بخاری مسلم دوڑ کے اتفاق کرے دے خدائی نقل کرے دا بہتر کیفیت دے پدی دے عمل وکڑے شی دا دا نبی رسم طریقہ و پسوات القصور کی کوئی کی بندہ کیفیت بنے انونس کی لیکن سنگے چی و مسجد کی قبلے شی یوان بخاری ویلی دی کہ صلاة تعید پسنانو سرو طولو بنشتا او که قضاش شنو قضی بیر اوڑی قضی ہیم شتا دی صلاة تعید من وزانه چی مسجد تحضیر نیشی بس نید بہت تڑی او دا تکبیرات بوئی سبحانک اللہ امو مثلا اول اکی سناوی دیکی دا بوئی بے با تکبیرون اوئی وہ دا عزب اللہ نمخ کی بوئی تکبیر اوئی او دا دی تکبیرون منس کی سوک بازی صحابان سا دعاگانی نقل لی درود و حمد نقل لی او کنی وئی صرف تکبیرون مجرد کی نمتک دا تکبیرون بوئی کی وہ تکبیر بے با عزب اللہ بسم اللہ فاتح ہوئی سورت بوئی رکتو بش دیم رکات تیرا پاس دی بے با پنزہ تکبیر ہوئی یو اللہ اکبر دی اچھی تیدر دی پنزہ تکبیر ہوئی ہوئی دا طریقہ پر دیر حدیث کی دا بہتر دا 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 وجہ دی چمنگا دی طریقہ بنا عمل کو دلتا اللہ الحمدللہ زانا مم دا طریقہ کی سیڑی زانا دی کی بل دا اختر پا منزل کی جمع ضرورین دا چی خاما خواہ جمع کوا نو کی گی باک جمع نو نبگی لیکن جمع سے کولی سنت طریقہ دا او دام جائز دا سلور سلور تکبیر ہوئی چی دام صحیح حدیثوں نے کشتا دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سلور تکبیر دیو کلیش قبل کرت او پا دویم رکعت کی سلور تکبیر دیو کلیش بعد کرت احنا پا دی طریقہ عمل کی گئی ایو خلا دری تکبیر دیو کلیش بخیل بانی ایشی کن دا دری تکبیر دیو طریقہ سین دا سلور تکبیر دیو یا کول پکار دی یا وہ پینزا دا دو کیفیت حدیثو کی نکل دی نسبر رائے کی دا دویم ترکشتا سندون دا دی روایت رو دی و دا او تکبیر دیو والا روایتون چی دا دیر قوی دی پی نسبت دا دی سلور تکبیر دیو والا دکا ثانی دی دیر زید تھی تول سر عجمہ کنو سی حدیث تی سید غیر ہی روایت نے دی دوڑا دین یوشن فرض رفل دین سید فرض منزل کی دا سنت طریقہ دی سڑی ہوگی فرض منزل کی نوافل ہوگی او کل کل پر خدریم نبی رسام دن نقلی سر رفل دین پری دی او دا اختر پا منزل کی او جنازہ کی رفل دین در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ندی نقل جنازہ کی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ رفل دین کول جنازی پا تکبیرون کی نو داغت تابیداری دو وجنے کسو کی نو جائز دی پا جنازہ کی لیکن دمارا چاہیے کم سنت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی دا داغی اشتحاق کر رکی لکم حقیقین دا تخیق کی اوار چی صلات العید دے صلات العید کی بلکل رفع الیدین ندی راغی و تکبیرات کی رفع الیدین در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت پہ دیکھ اسو کی رفع الیدین کی دا خلاف سنت طریقہ دا دا وجنے چی ابن حزم پا باج علماء ورد کردے چی سو کی رفع الیدین پا عام منزونی کی نمانی نو ایو وائی چی گورا فرض منزل کی پیغمبر کردی دیاغن نکی او پا صلات العید کی اخترون منزونی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیلتے کی دا عکس دے ودا سنت دا نه دی کول پکار بل وجدا شری واکه نو صحابونو نه کشته چي دي کلا سنو چت کړي دي نه د نبی رسول الله دین هغه دشي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کوي صحابونو سره به دور وایته راغلي دي چې عبد الله بن عمر نه چې هغه په دې کې ورپلې دین کړي اخترونه شي لیکن د دې حدیث شرط وجود نشته چې خلکو په والا ور کړی دا وجود په کتابونو د حدیث نشته او دیم روایت هغه د عمر زانو نه بهقي راوړل سنن کبراږي چې هغه با اختر مانځي کې ورپلې دین کوله خدای پسند کی کلام دے دا علماء ابن لہیائی اور ایوب فقیر ایوب کے بلم دے دو کسان فقیر ان خطاب کیا کہ جی عمر ابن خطاب نے دام نبی نقل کلا شغب کے لسنو جت کڑی پسی سند کہ صحیح سند سند کلو سند دے صحابہ بے تے دیو جے بانی داختر کو منزل کی لسن نو چتول دا سند دے سد کی اپ عام منزل کی لسن رفع دین کول تے نبی رسام دے تابیداری دے پار پکار دی کلا کلا سے پری دیو کلی کی دین ادوان نبی رسام رفع دین پا منزل کی دیر نہ کلی او پر خدرم تا احیانا نکلی دا دیری آسانی مسئلی دی خوزمن که دا تعصب دو وجنا چی مرگرو که تعصبی او دا چی دا خپل مابین که دا بے تقوائی دو وجنا دا اللہ دا نگری در دو وجنا کدی مسئلو که استخلاف پیداش دکا دا تراو مسئلہ تراو مسئلہ دیر آسان مسئلہ دا پشارا کی چی دیر آسان پر خوشت دا امت تی جازا عمو اور کردی سوک دورا کاتا کی لسکی شل کی ارس ہونے چی کی خوزمن امت راولے کی دا بس دا سم پیچی دا مسئلہ کردی کتابونی پی اولی کردی یو بل سے بھی محبتیں پیدا کر لی سر کہ دا پلان کیا تھکی ادا پلان کیا شل کی دا دا بھی دیتی دا غد تے بھی دیتی دا ڈے نقصان خبر ہے من اتا سے بکاری جی دسی مسلو کی شریعت پہ زور نہیں ور کڑے چھ من مگی دا زور نہ ور کو چھ شریعت کے خبر لا زور ور کڑے اے زور ور کول پکار دی تا سو نے اللہ زون استاد سد من نو بسی زانا کہ جمی منزل رہی کولے شی دی کہ لازم پنے جمی من مو دختر من گیا اختر من بکئی اور چې د جمعې مونږ دین دا بنه لازم کراله مسجد کې وکړه دغه د کی صدر داجت نشه او کرانه لا په کور کې وکړه صدر رکعت بګي صدر بګي مسجد کې مونږ بګي ځکه چې د جمعې مونږ په غیر د جمعې نه کی
یونس کی جمع شرط ده او د اختر په منځ کې جمع شرط نه ده. خبر اتری کڑی دی کر مسجد نے باہر وتلے ہم دے تر دیجیے پوری کڑے ساتھ تیر سوئے الگ دلے بخار دی نماز بتا کی پاخر کی بس جیسا ہوگی اور سجدہ بکئی کدی صورت کی بعد سلام سلام بہو کر دی بے بس سجدہ کی دعا دو سجدوں نے بعد با بے سلام و گردئی دمجی پرش اور نبی رسام بے نیم دک کشت کردئی دری رکاتا مجھے ہو کہ حدیث دسے ہیں مسلم وغیرہ کی رازی چی آو سلام ہو گردئی اور لاڑی سکور تن نواد صحابہ توازو کہ چی رسول اللہ منز کو تاشو کہ تشہر رش اور ہوئی تا نبی اوی رسو چی رسول اللہ دری رکاتا ہوش بس وہ دری بر لکاتی مسلم گرے گورا کور تن تلے دے واپس بیتا مراغر مند کی خبریم شوی اور دا دیر حدیثو کی دا طریقہ دی یو حدیث نرے چی سرے دیتا منسوخ ہوئی منسوخ منسوخ نرے ہاں دیر ملیان تا شاید دست حدیث ہوئی ایو دا منسوخ شوی دیو منسوخ ندی دی طریقہ بانی عبداللہ بن مسعود رس تعمل کرد وفاد در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلم اول جل کردی باب صحوہ کی 212 صفحہ کی چی او دا علقمہ بی عمل کرد پس دا وفاد دا بن مسعود نا چی ایو پندر اکاتا من زکا و خبر ترین پکی وکڑا چی وخمنا کشم پکی وشولا چی ویلی دونا دے وکڑا بلوی دونا دے وکڑا ابھی ہمیں صدا چلو دیس رمون نہ خرابی ہاں بعض اقل کوئی دی چیز صحابہ منز خوزو کنا خرابی دی چی خبری کولی چاہیی تا پتا نوا امون تا حس پتا رہی چی خبر من پاسی دی دا سی قیاس دی نروستا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دور نباد ہم پا خبر و سرمون ندے پاسی شد صحابہ دیتا کلام لی اصلاح الصلاة ہوئی منزل اصلاح دا پارا پا منزل کی خبری جائز دی چی دی منز اصلاح کی مقصد دی آسی خبری کچا منزل کی وقت لی منز پاسد دی سروزر نصاب چی دی دا شل دینار ہے یا شل مسقال شل مسقال شل دینار ہے شی چې دا غي اندازه دا ونی می تولی سره زر ونی می تولو د شکل دا سړي سره سره ورسې دی وی زنا نه دی یو سړي سره هغه د استعمال لپاره یو وګون کې شي کني شي نو په دې ټولو صورتونو کې به زکات فرض دی به با په شل دینارو کې نیم دینار ورغی په شل دینارو کې نیم دینار دی نو دې اوس حساب لګول پکار دی چې هغه څومره مقدار تقریبا دی شي مجموعه ګرامونه چې کوم دي ګرامونه د سرو زرو ګرامونه دا یې حساب شي اخلي نو ونه وی ګرامه چې کله سرو ورسي د سړي سره اوس په دوه زکات ورس دي ګرامونه حساب آسان دي او ته لمس مشهور دي ونه می تولي سره زر ونه وی ګرامونه سړي سره پیدا شي یا ونه می تولي پیدا شي په دوه زکات ورس دي لیکن په دې کې دا غو ضروري نه ده چې جمع وسره کوي بعض خلک یو تولي دوه تولي سره زري پیسې مسري نو دې ته مسره ده زم وای چې دا سره به واړه سپینو ته پیسو ته به واړه او قیمت بندازه کی خدای به به زکات ورکړي دا طریقه نشته دا هر جدا نصاب دی د پیسو جدا نصاب دی د سپینو زرو جدا دی د سرو زرو جدا دی زم کول یو ځای کول د دې خبرې نشته دی په دین ته خبر عمل پکاره چې کوم نقلی نقل دې چې اسی بزرګی ځان نه ده پکاره چې خبره نقل نه و د شریعت کی او سره دا نه بزرګ دین جوړي دې باندې سین الله خپږي به شه د ځان به تقدیر او عبادت سره نه مقرری عبادت به دې ته وایي چې هغه نقلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سرکار چې کوم دی او دا زموږ سرکارونه دي کنه دا سرکار چې دا خو کفر حکومتونه دي د کفر د حکومت سرکار کسب کول څنګه دی ډیره پیچیده مسله ده پیښې چې د کافر د حکومت سرکار او عمل کول څنګه دی الله پاک به دا سره پر غیری کنه نه راغیری دې کې تحقیق دا چې د کافر د حکومت سره هغه کار کسب جایز دی چې ستاسو دین بینه خرابوي ستا دین کې بشړه نقصان راته مثلا تاسو په لسی تانیدار ته وایي چې ونی سلام مسلمان ویو نو مظلوم سره دې پاک سره دې د شګر نوم به کې دې ویبې نو دا کوم کار کسب حرام دی چې تا ظلم په بندگانو یا بینک مقرر کړی چې سود در باندې کوي یا نور د ځینې کې مقرر کړی چې د شریعت خلاف در باندې کوي جج یې مقرر کړی کوي کچري کې مقرر کړی دا کوم کارونه کسبونه حرام دي او د حکومت سره دا معاونت دي کفار سره الله دې نه منع کړی قران کې چې تاسو کافرانو سره دوستی نه ساتئ او که سره د یو کار کسب کوي چې هغه کوم مسلمانان ته فائدې عامه ته کوم سره زین جوړول شو سرکونه جوړول شو بده کار مقرر شي سره دا کوم کار جایز دی او به حکومت له رسته یو تنخوا ولا ورکې زیات امر دی کوله دا احسان دی راس بیت المال نه مسلمان ته یو ایت یو ډالې ملاوي کیږي چې ګناه نه وي شي چې حکومت له خپل خوا ورکې په دغه مسلمان حکومت کې دا ته پوس کېدل شي دا اوس موږ چې کفر زونه نه دی ښه کفر اذن دی دا نو د دې سره کار کسب کول دا ډېر سخت خبرې دي دا مونږ ته بنظیر مسلمان ښکاره کیږي او دا ټول لغاری او دا ټول مسلمانان دا د الله په نس کافر دي دا کی دا ولر
دا خبره جوړول په قاعده توغیتی د دې توغیتی خلاف کول او د دې په مقابله کې جهاد کول د دې لپاره نظریه خپل برابر کړئ انشاء الله خیر سنت تر قداده چې د اخترمن به کېږي په ادغاهي وخت د اخترمن په مساجد کې کول د خلاف سنت دی لیکن دومره د ضرورت د سوی راشي نه ضرورت ته به منظورات قانون دی سید مردار هم بجایس کی پاوا ضرورت مثال دا ابو داود روایت کرا غری دی چې سړی په باران وش ادغا شکړی به پاوا کې مسجد کې جایز دی لکه نبی رسول الله وي یو پیرا په مسجد کې منځو کې په هغه وخت کې باران شوی بارګیا ته شوتل روایت باندې سامان کلام نه خدای ضعیف نه دی چې عمل قابل نه دی عمل قابل له مطلب سره د ضرورت د وجه نه کې منځ کې ادا کولای شي یو څه ادغاګانی دی ټول خار ولا ته نشي جمع کېدل نو کوم مسجد کې وکړ شي دا جواز ولري دارنګه د شي چې ادغا کې د حکومت د طرفه سرکاري مولا مقرر دی چې دا اوس سړي مون اړه نه واړي اره تم سړی مسلمان نه وای سړی مون څه وږي نو په دې وجه باندې به ځان له ځان مون دې لپاره پکار دی چې سړی د خپل مرګورو د اسلام د تربیت لپاره خبرې غي ته وي نو د ضرورت جایز دی چې سنت داري سړی دې غاړن ته وځي په دې وخت کې خپل واقعي پکار دی چې سړی ته وتر هلته مون کوي ان شاء الله دا اراده شته د دې بکو کله راځي توفیق سره راکوي ګیر شي به تاسو مون نه مسوسته دې مون نه بده کې مان دې په تاسو کې دا قانون یاد لري چې مشرک دی بدعتي دی مشرک په زمون په اتفاق د مسلمانانو نه کی چې مشرک یو کافری دا خبره لري ابل چې سړی چې دا واه کده باطل ده نو دوی څنګه نه کی یو بدعتي دی بدعتي دی تعالی کوم سن دعا باندې سنت کی خیراتونه سکاتونه پوری او وسدې نه پروا نه لري الله رسول او قیامت منی کافر نه دی نو دوی د علماء تفصیل په دې مسله کې چې د دې پسې قبل امام سي ته ملاوي دا غواره نو دا غو پسې موږ کې فتنه تن ولاړې ده نو غواره امام پسې موږ کول پکاره د دې پسې به اختلاف دي چې موږ پسې کیږي کنه دیو کې اختلاف دي دې مسله باندې ځان خپل کول ولې اختلاف په دې ټپسې او اخره چې بل ځای ته تخې امام ملاويږي خمن سي موږ کولې شي او دلته دا به دې نو دې کې د علماء دوه قول دي یو قول دار چې کیږي پسې دیم قول دار چې نه باطل لبس موږ نه کیږي دا د وکړو د علماء دی په دې صورت کې چې بنت ته ملاویږي ښه نشته د دې چې سوي نه کې او دې صورت هغه دی چې به دې امام دې په مسجد کې مقرر شوی دی استاد مالی جماعت دی اوس که ته د پسې مون نه کې بل جماعت ملاویږي ته جمع دنه پوت کې جماعت هم دنه زی او جمعې مانده ته نشه حاضر دی یا دا څه دی چې د امام اقتدار والا دی دا څه اقتدار دی چې د حکومت د طرفه مقرر دی تاسو سزا درکې لکه مخینی بچیان کې بلا طریقه یا بار ملکونه کې دا طریقه ده او یا د شي چل چې دا د دې ځای امام ته دعوت نشي کولای چې شرط د بشمون نه کې ضرورت د مقابله کې تودري نو به په دې وخت په اتفاق د مسلمانانو سره دې بي تیب سمون کی الله ستاسو په منځ کې به نقصان نه راولي دا چې موږ دې باج مشرانو په دې مسله کې دا کړی دا سختی بیان کړی دا چې مسله نه ده په دې طریقه باندې بالکل به بشنه کې او جمع به قضا کې او یا به د جمعې نه قضا کې دا نشته بلکې علماء وایي چې دا د دې بي تیب سمون طریق دا خپل دی دا مسله دا په کار دی دا وجره وای صحابه کرامو به د بنو امیه په سمون څخه چې به داتې جات کړی خطبه به د اختر د منځنه مخ کېولا دا به دته مونږونه به ناوخته کول دی بل به دته او دا رنګا دا تکبیرونه په منځ کې پرې خوښې دی بل به دته که څنګه کسم به داتې پیدا کړی لیکن صحابه په سمون څخه دا رنګ مختار ابن عبید چې په هغه باندې بدګماني و ایمانی له سره هغه په سمون کړی حجاج بن اسد دا ظالم دی هغه په صحابه کرامو څخه کړی نبی رسول الله فرمایي دي د امیران په پتاسو مقرر شي چې ای به منځنه د تکلیف نه وخت به وي وای رسول الله تعالی سامر دي وای که ځان نماز وښو ځان لهو کې به دای پسی وي نو ګره دې پسی اجازه ورکړي نو دا دلیل دی په دې باندې چې مقتدیین په سیمون صحابه کرامو کړي دي او د دین مخ نه داړواله مگر دا خبره یاد لرا چې بریتی او خمنځ کې وردا وسه شرط دي په خپل ټیم کې یو سیمنځ کې کله چې یو سړی د ډیر بزرګ دی بزرګ کنه چې د بزرګۍ ځنډي ولاړي او مونږه غلط دي خراب دي رکو سجده ورانه ده او یا به وخت مونږ کې دغه سمون نه کیږي یا کرت غلط دي چې خمس مسلمان دي مونږه به زیاده به وخت دي او یا دا چې رکو سجده کې فرق دي سم مونږ نه کیږي دغه سمون نه کیږي او به تیب سمون دی دې دې تفصیل باندې ځان پوهیږي چې دا تحقیقي مسله ده چې محدثین ذکر کړی دا دارنګه عقاید او کتابونه کې مشته په دې ترتیب باندې ګیره خیر پاسه کې د پاسه کوم دا حکم دي چې بل ځای کې تقریبا مې داویږي هغه څه به کې دبس به نه کې او کوم د تهمی دا د بیت ګنګار هر ګنګار به سمون جایز دي هر ګنګار به کافر به سن کی خاتین پر شوی دي دواړه یو شریګه که څو لنډه یو که خریدا دواړه فاسقان دي هیو شان واخر دا وانه الحمدلله
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه اجمعين اما بعد نسل شدا چسڑے ہوئے شدا یو حکم شدید منسوخ دے نزدید پارا دلیل پکار دے دا دعوی دا ہر دعوی چوی دا بلا دلیل ندا منظور دا نسل پارا دعوی چسڑے کیون دای بدری دلائلی یہ دلیل بدا راوڑی چھے ناسخ براوڑی شردا منسوخ شوی دی پا پلان کی حدیث بانے آو دیم شرط دا دے چھے آغا ناسخ با روس توی دے منسوخ نا زمانہ بے معلوم ای چھے آغا دارا فیدین پا آغا دور کی و بے آدم را فیدین پا دے دور کی آو دیم شرط دا دے چھے دا ناسخ با قوی وی یا با برابری دے منسوخ سرا دا دری شرط دی پا حدیثو کی چھے نسخ وائی کن پا دے شرط بانے بے نو احنا فا علماؤ چی دی امین تا منسوخ نده ویلی دی داغی تا منسوخ ویلی رفع ایدین تا داخل عوام خلقو تا منسوخ ویلی فقه هنفی کی شرازی رفع ایدین تا جوابونه چی کنی یو جواب داره شر رفع ایدین منسوخ شوی دی دا نسخ دا پارا یو قرینه وای قرینه داده چی را پا دی سجیده که هم مخی رفع ایدین ووی دا سجیده پا حالت کی نو آغا امام شفی تا داوای چی آغا تاسو پری خستی دی آغا منسوخ دی اگر تاسو منسوخ ہوئے ہوئے نمونگا یو چی پیدر کوکی منسوخ شوی داگا دلیل پیش کی لیکن دا اعتراض داگی پا شوافی علماء بانی واردی چی شوافی پا سجده کی رکھ دین نوائی نپایو دا اعتراض واردی شرک آواز ہے کہ تاسو نے دلتے منگا نیو لیکن پا محدثین مائن نواردی زکا محدثین وائی چی پا سجده کی هم رفع دین شتا احیانا نبی جیسا ہم دیر رفع دین کری دی پا رکوکی او دا قیدین روز تا دای دیر کری دی او پا سجده کی رفع دین احیانا کری کلی کلی کری دی دا وجه دا چې هغه مونږ سنت ګڼو دا سنت ګڼو هغه کله کله سنت دي دا اکثری سنت دي په دې وجه باندې دا اعتراض باندې نه واردېږي نو نسخه په دې باب کې نشته ها د په دې نه امین بل جار دا منسوخ نه دي لیکن دومره دا چې دا فرض هم نه دي لکه څنګه چې څنګه له حدیثونه دا فرض ګڼي دا سم نه ده چې سړی فرض کې څو په دې نه کې اته ګنګار وي فاسق وته وي لیکن دا به سړی کوي سنت تر قدر رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر اوقات کې خپل زندگی کې کړی نه چې په اکثر زندگی کې کړی بس اکثر کول پکار دي او کله کله نبی اسلام پر خوستی دا غو تابع داري د پاره پر خدل ام پکاري لکه څنګه چې ابن حزم محله کې وای چې مار په لدین د زوري ګرځول ځکه چې د نبی اسلام طریقه ده او کله چې ما دې کې نور حدیثونه وجود د عبد الله بن مسعود روایت وغیرہ وغیرہ نو ځکه په وجه باندې ما ویل چې دام سنه ده دا خو هغه شری سنه شدا کړي سنه چې کله کړه لکه د نبی اسلام نه په یو عمل کې د بتې کې نه چې سره به دواړه کوي کله چې ډیر نه کړه ډیر به کار شي کومه لګنه لکه دا نه په لاس چې تولې کې وغت تلاس چې تا ودم راغلی او گی تلاس چې تا ودم راغلی نو سره به یو په دې بل نه منسوخ کی یا لاس کې خودلم راغلی او لاس نیولم راغلی نو یو په بل باندې نه منسوخ کی هیڅ څنګه نه پاتې کی د شپې په د پاسه کې نستلم راغلی او تو ورکم حدیث کې نو یو په بل نه منسوخ کی دا دې سره دي دا نه ځانه کې دوه طریقې راغلی دوه ترجیح طریقې دا د غیر ترجیح یو په بل باندې نه منسوخ کی بلکې دین کې دوه طریقې دي سوچې دا چې کوي یو طریقې راونی چې بل سوار دی دا نقصان دی یا په تحیه کې ګوتو چې تولم راغلی شارم راغلی حرکت تحیه کې راغلی دواړه سره مې یو په بل نه منسوخ کی سوچې دا کار کې دي ډیر دین نه محروم یا هغه سره چې یو طریقې راونی شي نو ری بری هر څه مين بل جهر خو فیلا د جهر په باره کې حدیثو کې دلایل ډیر دي دا بلا تعصب خبر مونږه کوي لله الحمد والمنه نو حدیثونه په دې باب کې ډیر دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جهر وکاوه او صحابه کرامو هم جهر نقل لري چې ایو مختدین جهر کړی امام بخاری په دې باب کې خسته لیکن بعض اثار په دې باب کې شته د صحابانو چې هغه خفیه هم لري اثار دی هغه اثار باندې علما کلام دی سندی له حاصل او قانون دی چې په هغه حکم باندې عمل وکړي چې کوم کوي ثابت دي نو امین بل خفیه چې دا په کمزور روایتونه کې مرفوع حدیثونه نه دي او اثار دی اثار هم کمزوري په دې وجه باندې دا امین په زور باندې ویل بهتره خبره ده مستحب عمل او چې سړی په دنیا کې چې حالت ته فتنه نه ولړيږي نو پر زور ویل پکای دي او کوم ځای کې لاول کې سره زه تلل شو دعوت کی مثلا حال ته زمين به جار پرې فد دي پاره کې داخلك ما سره را مایل شي ا دې په ایز توحید او عقیده برابر کړو نو رسته بس ادم سره مو تورو کې چې وردام دین کېشته دي دا بد مګانی په ترتیب سره کار وکړ دا چې اول ورن سره ور شي امين به جار ته خلک ټول متنفر شي دی واکه خلکو در په دې نه امين به جار د فاتحه دي دې مثلا ډېر تنفر دي دې ډېر متنفر دي نو مو سره باندې پوي په دې وجه باندې دا او دغه کول پکاره دي دا خلکو د هدایت لپاره سره یو عمل پری دي د څه عمل چې مستحب درجه کې راځي دا او کوم چې سنت کوي دا به سره د چا لپاره نه پری دي
دې کې زموږ ته دا خبره معلومه ده او والله تعالی اعلم. زیور څومره زیور منی د زکات لازم دی او سره کوم دی؟ دا په نوم سره موږ بیان کړی چې سره زرو کې زکات فرض دی کله چې شل دینار ته ورسیږي. شل دینار یا شل مثقاله، یو مثقال یو دینار دی، یو شی چې د هغې مقدار او اندازه په تولو باندې اونی مې تولې ده. اونی مې تولې سره زر چې د یو زنانه د یو سړي سره وي، جمع به سړی نه کوي چې د ټولن ګیم د دغه را جمع کړي، داسې نه. ستا د یو ځوی ښځه د هغې سره دوه تولې درې په دې نه شته، او بل ځوی ښځه د مثلا سره پنځو سره د هغې باندې نه شته. هله به چې هر یو سه مستقل اونی مې تولې وي، بهر یو باندې بیا زکات فرض دی. او په ګرامونو باندې دا اووه نوي ګرامه، اووه نوي ګرامه او ښودلی شوي دي. دا یې اعلی درجه ده، شاید دوه نوي یاد کړي دي. دوه نوي کې احتیاط دی چې دوه نوي ګرامه د یو زنانه سره سره زر وي، نو دې نه پکار دي چې د هغې نه زکات ورکړي. زکات به بیا څنګه ورکړي؟ دا والی خو نه شي ورانولی، نه میخکي وغیره ورانولی شي، نو دې قیمت به ولګوي چې لکه دې وخت کې دا سره زر په سو روپۍ، یو توله په پنځه زره روپۍ ده. بس ونی می تولی وسره دی دی اندازه بوله کې دا 50 زر غالي کتلې زر غالي، بس دای زکات ور کې پیسې زر روپې به 50 روپې ور کولې، هر زر کې 50 روپې ور کوي. دا یې طریقه ده. په حدیث کې دا مسله ډېره اوږده مسله ده چې شي باندې دا عشر لازمي. په دې کې تحقیق کول لا د علماء چې ابو عبید بن سلام خپل کتاب الاموال کې دا غوړه کړی ده. او شیخ البانی سے پدی تمام المنہ کی ایک تخیص صدا خبر لکھ رہے چھ زکات عشر تیرے سر پر سلور شینی کے لازم دے چھ یو غنم دی یو اربشی دی یو انگور دی یو کجوری دی دی سلور شینی کے لازم دے دی نور شینی کی اختلافی مسئلہ دا کہ شرد احتیاط دو جن ورکی ورکی لیکن فرض کول شرد نشی زکا فرضیت بانی پاغ باب کی قوی دلائل نشتا نو یو خدا خبر دا دی باب کی منگ دیر دلائل لازم کری دی دا صحابہ کرامونا دا سارونا دا علماء قالو اللہ الحمد پدی مسئلہ وانی او بیا د هغې دپاره د اکثر علما قول دا دی چې نصاب هم شته دی. نبی رسام مقرر کړی دی پنځه وسقه. نبی رسام فرمایي چې لا ولا زکات فی اقل من خمسة اوسق، وایي زکات نشته دی په کم د پنځه وسقو کې. من التمر صدقه، د تمر او زبیب دی کې د پنځه وسقو نه چې کمي د وسق مقدار څومره دی؟ یو وسق دا شپېته سوا دی، او یو سوا چې دی د سری سوا چې کوم دی چې د نبی صلی الله علیه وسلم دور کې کوم سوا دا دوه کیلو او څلوېښت ګرامه دی، یو سوا دا مقدار دی. نو دا مجموع ټول چې راجمع کړي دا سواونه ماونه، او دا نو د دې نه اتلس منه جوړېږي. اتلس منه پاکستاني لس دړی لس تلیز منه چې دی دا دې جوړېږي. نو اتلس منه غنم چې د چا وشولو، یا اتلس منه وربشې وشو، یا کجوري انګوري وشو، نو دله عشر د هغې ورکول پکار دي. پېښې خدا دې ونه تلي، دا دې په تخمین باندې کې شاید اجازه ورکړې ده. ته مثلا خپل باغ کې اندازه ولګې چې ردی کې بیره شل من انګور کې، بس په تخمین سره به دا اندازه ورکړي. دا لازمه نه چې سړی وتلي تخمینی، او دا به ورکړي زکات به دا اینه ورکړي.